پا ازل کے کلام ہو او کلام خدای سخو او کلام خدای وو دا غوی پا ازل کے خدای سخو ټول سیزونه دا اغوی پا وسیلا پیدا شو او هر سو چه پیدا شو ترنا یو سیز هم بیده اغوی لا وسیلی نا پیدا نشو پا اغوی کے جندون وو او اغوی جندون نور دا بنیادم وو او نور پا تیارا کے اخکاری او تیارا پر غلبا نشوا یو سڑای راغی چلا خدای نا رلجلی شوی و او نومی یایاو او آغای دا شادی دا پارا راغی چه دا نور شادی وکری چه ټول خلق دا آغای پا وسیلا ایمان راوڑی آغای خپلا خو نور نو مگر راغی چه دا نور شادی وکری دا رشتین نور وو چه هر یو بنیادم روخنا کوی چه دنیا تا رتلون که و آغای پا دنیا که و او دو دنیا دا آغای پا وسیلا پیدا شو او دنیا آغای ون پیجند آغای خپل زای تا راغی او دا آغای خپلونو آغای قبول نکڑ مگر هر سوم را خالکو چه قبول کڑ آغای تا دا حق و بخش چه دا خدای فرزندان شی یعنی آغای چه دا آغای پا نام ایمان راوڑی چه نا لوینی نا لجسمانی شوک او نا دا انسان پا اراده مگر لا خدای نا پیدا شو او کلام جسا شو او لفضل او لحقیقت نا ممور زمنگ پا میونس کے آسے ده او منگ دا آغوی دا سی لوی ولدلا لکا چی لوی دا پلار دا یوزوی یا دا آغوی پا حق کے شهدی وکڑلا او پا چی غوی اول چی دا هم آغا ده چی دا آغوی سکرم کڑے و یعنی سوک چی لامانا رستو رازی آغوی لامانا وڑمبایش زکا چی لامانا اول و ولی چی دا آغوی لا ممورینا منگ طولو بیا موندل پا فضل باند فضل زکا چی شریعت دا موسیٰ پا وسیلہ ورکڑیش مگر فضل او حقیقت دا عیسیٰ مسیح پا وسیلہ راغلل خدای هیچا هیچی رنه دلی دلی آغای یو پیدا شوی زوی چی دا پلار غیش که دی هم آغا سرگن کڑی دی Thank you.
ولی چه خدای دې دنیا سره داسې مینا وکړلا چې خپل یو پیدا شوی زوی ورکړه چې هر څوک چې پر ایمان راوړي هلاک نشي مگر دا تل ژندون ولري. ولی چې خدای خپل زوی دې دنیا ته نه دی لژلی چې دنیا مجرمه کړي مگر چې دنیا د هغوی په وسیله خلاصون ومومي. هر څوک چې پر ایمان راوړي نا مجرم کیږي، هر څوک چې پر ایمان نه راوړي هغوی اوس هم مجرم شوی دی. له دې سبب چې دا خدای دا یو زوی په نامه ایمان راوړلی نه دی او دا مجرم کېدو وجه دا دی چې رڼا په دنیا کې راغلله او خلکو تیاره سره له رڼا نه زیاته مینه وکړله ځکه چې کارونه یې بد وي. ولی چې هر څوک چې بدی کوي هغوی رڼا سره کینه کوي او رڼا ته نه راځي هسې نه چې کارونه یې ملامت شي مگر څوک چې حقیقت کوي هغوی رڼا ته راځي چې کارونه یې ښکاره شي چې په خدای کې شوی دی.
نو آغا دا مثال ورتبو بے چه پتاسو که دا سی سوک سڑے دے چه دا آغا سل گڑے وی و یوا تر نورکا شی نو آغا یو کم سل پا بیابان کی پری نش دی او دا آغا ورکا شوی پا لاتون لار نشی تر سوچه بیا نمومی او چه بیا مومی نو خوشحال یه پا اخپل اوزو پورتا کری او چه کور تا ورسی جی اخپل دوستان او گواندیان را غون کری او ورتا ووی چه ما سرا خادی کوی زکا چه ما اخپل ورکا شوی گڑا بیا موندلا تاستا وایم چه هم داغا شان پا آسمان پا یو توباگار گناگار زیادہ خوشحالی کے گی پا نسبت دا یو کم سلو صادقانو چه دا توبے حاجات نلاری یا سوک دا سے خزا دا چه ورسخ اللہ سسپین سکیوی و یوات رنو رکا شی و آغا دیوا بلا نکڑی و خپل کور جاڑو نکڑی و تر سوچے یہ بیا نمومی پزر سرائیے و نلاتاوی و چه بیا مومی نو اخپل دوستانے او گوانیانے را غنڈے کری او ویرتا وو وائی چه ما سرا خادی کا وائی ولی چه ما اخپل ورکا شوی سکا بیا موندلا تاسو تا وائیم چه هم داغا سے پا یو تو باگار گناگار دا خدای دا فریختو پا مخ کے خادی کیے جی Thank you.
سور از پس چې هغه بیا کفر نوم ته راغې نو آوازه خورا شولا چې هغه په کور کې دی او دومره خلق راغون شو چې هم په دروازه کې ځای نه وو او اغوی ته یې کلام اور وې نو ځنی راغل او یو سل سړی راوړل چې چلور کسو اوچت کړی وو خو د ګڼو خلکو په سبب هغې ورنږدې کېدل نه شو نو کوم ځای چې هغه وو هغه ځای چت وسپړ وو او کټ چې شل پرې پروت وو د هغه په مخ کې راکوز کړل او چې عیسی د هغوی ایمان ولیدو نو شل سړی ته یې وویله چې زویا ستا ګناهونه معاف شو مگر ځنی کاتبان هلته ناست وو چې په زړه کې دی باس کوو چې دی ولې دا خبرې کوي دا خو کفر دی بلایونه یعنی لا خدای نه څوک ګناهونه معاف کولی شي خو چې عیسی سمدستی په خپل روح کې پوه شو چې هغوی په ځان کې دی باس کوي نو ورته یې وویله چې تاسو ولې په خپل زړونو کې دی باس کوي کومه خبره آسانه ده چې شلته وایم چې ګناهونه دې معاف شو یا دا چې پاسه خپل کټ واخله او ګرځه مگر دا دې پاره چې ستاسو پوه شي چې ابن آدم په ځمکه باندې اختیار لري چې ګناهونه یې معاف کړي نو شلته یې وویله چې زه تا ته وایم پاسه خپل کټ واخله او خپل کور ته لاړ شه نو هغه پاسېد او سمدستی خپل کټ واخیست او د ټولو په مخ کې برلاړ بلکې داسې چې ټول خلک له اوش ووتل د خدای صفت یې وکړو او وویله چې دا رنګ کار مونږ چیرې نه دی لیدلې Thank you.
وګوره د شرع یو عالم پاسید او په دې وینا یې عیسی علم ساو چې ا استاد سو وکړم چې دا تل دا ژوندون وارشم هغه ورته وویل چې په شریعت کې څه لیکلی دی ته څنګه بولې په جواب کې ورته ووی چې خپل خاوند خدای سره لا خپل ټول زړه لا خپل ټول ځان لا خپل ټول طاقت او لا خپل ټول عقل نه مینه لاره او خپل ګاونډي سره د خپل ځان په شان مینه لاره هغه ورته وویل چې تا درست جواب راکړه هم هغه شان کوا نو اژوندې با اوسه مگر آغا خپل ځان رختینه کاو نو عیسی ته ووی چې گاونډي مې بیا سوک دے عیسی په جواب کې وویل چې یو سړی لا بیت المقدس نا یهرو تا روان شو او لوټ مارانو گیر کړه چې آغوی تری جامې وویستلې او وی واه نو نیم جبل یې پریخود او تری لاړل اتفاقی سو کاهن پا آغا لاره تا چه آغای ولد نو پا دده تره لار. هم آغا شان یو لاوی آغا زی تر آغه و چه ولد هم پا دده تره لار. خسوک سامری پا سفر بانده هم آغا سخر آغه و چه ولد نوزده پر و سوید. ورتا نیجده دا هغه په زخمونو تیل او شراب واچول وی تړل او په خپل ساروی یې سور کړه سرای ته بوتلو او دا هغه خدمت یې وکړو په بل ورځ یو روپۍ وویستلا دا سرای مالک لای ورکړلا او ورته یې ووی چې دا د خدمت کوا هر څه چې لا دینه زیات خرڅ کړې بیا چه راشم در بای کرم. استا پا گمان سرا پا دی دریو که کم یو دا حاغا سره گواندی شو چه پا لوتمرانو که گیر شوی و حاغا وی وی کم چه پر رحم وکڑو. ایسا ویر تا وو ویل چه تا لارشا و هم داغا سکوا. Thank you.
رسولان بیا عیسی څخه را جمع شو او هر څه چې کړي وو او ښکلي وو هغه یې پرې خبر کړه. نو هغه ورته یې وویل چې ستاسو خپل جدا یو خوشي ځای ته راشي چې لږ آرام وکړي، ولې چې ډېر خلک تل راتل او دومره وزګار هم نه شو چې ډوډۍ وخوري. نو هغوی په بیړي کې جدا یو خوشي ځای ته لاړ، خو خلکو ولیدله چې دوی روان شو او ډېر خلکو وپېژندل. نو له ټولو ښارونو نه هغوی پیاده په یو ځای وراغلل او تر نه وړاندې ورسېدل. بیا چې هغه راووت او مخلوق خلک یې ولیدل نو زړه پرې اوسېده، ځکه چې د ګډو په شان وو چې شپون یې نه وي، او هغه په ډېر تعلیم ورله مشغول شو چې ورځ پرې دین کې وو. نو مریدانو یې وراغلل، ورته یې وویله چې خوشي ځای دی نو ناوخته کېږي. نو دوی رخصت کړه چې چاپیر بانډو او کولو ته لاړ شي چې ځان د پاره خوراک بیا واخلي. مګر په دای وینه والا جواب ورکړه چې تاسو څه وکړي چې وخوري. هغه ورته وویل چې ګډو لاړ شو او د سلو روپۍ ډوډۍ واخلو چې وی خوري. نو ورته یې وویل چې ستاسو څخه څه ډوډۍ دي، لاړ شي او ګوري. او چې ورته معلومه شوه نو وویل چې پنځه او دوه کبان. بیا یې والا حکم ورکړه چې ټول خلک د ټولۍ په ټولۍ په شین میدان کښېني. نو هغوی د سلو سلو او د پنځه سوه صف جوړ کړه. بیا هغه پنځه ډوډۍ او دوه کبان یې واخیستل. چې اسمان ته یې وکتله نو په ډوډۍ یې شکر وکړه او ماتې کړې. بیا مریدانو لا یې ورکړې چې هغوی ته یې کېږدي. هغه دوه کبان یې په ټولو خلکو وویشل، نو ټولو وخوړله او ماړه شو. بیا له ټوکرو نه یې دولس ډک شکرونه راغونډ کړل او له کبانو نه هم څه. او کومه خلکو چې ډوډۍ خوړله پنځه زر سړی وو. Oh, my God.
هر څوک چې یقین کوي چې عیسی هم مسیح دی هغه لا خدای نه پیدا شوی دی او هغه څوک چې لا پیدا کوونکي سره مینه لري هغه هم هغه چا سره مینه لري چې ترینا پیدا شوی دی او په دې پوهیږو چې د خدای لا فرزندانو سره مینه لرو هر کله چې لا خدای سره مینه لرو او د هغه په حکمونو عمل کوو ځکه چې لا خدای سره مینه کول دا دی چې د آغا په حکمونو عمل وکړو او د آغا حکمونه درانه نه دي ولې چې هر څه چې لا خدای نه پیدا شوي دي آغا په دنیا باندې غالب دي او کومه فتح چې په دنیا غالبه شوه آغا زمونږ ایمان دی څوک دی چې په دنیا غالب دی که آغا نه وي چې دا ایمان لري چې عیسی د خدای زوی دی او دا هم هغه دی چې دا اوبه او دا وینې په وسیله راغې یعنی عیسی مسیح نه فقط له اوبه سره مګر له اوبه او له وینې سره او روح القدس هغه دی چې شهادت ورکوي ولې چې روح القدس حقیقت دی ځکه چې درې دی چې شادي ورکوي یعنی روح القدس اوبه او وینا د درې واړه په یو اتفاق کې دي Thank you.
سوک چی لپاس نا رزی آغوی پٹولو پاس دے سوک چی لازمکے دے آغا ہم دازمکے دے او دازمکے خبرے کبی سوک چی لآسمان نا رزی آغا پٹولو پاس دے ہر سو چی آغا ولی دل او واور دل دا آغوی پا حق کے شہدی ور کبی او ہی سوک دا آغا شہدی نا قبولاوی چاچے دا آغا شہدی قبول اکڑلا آغوی پا دے خبرے مہر و لگولا چے خدای رختینے دے زکا چے سوک چے خدای را لجلے دے آغا دا خدای خبرے کبی ولی چے آغا پا اندازے رول قدس نور کبی پلار لازوی سرا مینا کبی او ٹول سیزونا دا آغا پا لاس کے ورکڑی دی سوک چے پا زوی ایمان راوڑی آغوی دا تل جندون لری مگر سوک چے دا زوی قائل نہ دے جندون با نوینی لیکن دا خدای غضب پرے پاتے کیجی مگر تاسو چې آورې تاسو ته وایم چې خپلو دښمنانو سره مینه کوئ او چې څوک تاسو سره کینه لري هغوی سره ښه کوئ د هغوی دپاره برکت غواړئ چې په تاسو لعنت کوي او د هغوی دپاره دوا غواړئ چې په تاسو تهمت لګوي څوک چې د دا مخ په یو طرف واهي نو بل هم ور واوړاو او څوک چې استانه شاړی واخلي کمیز ترے ہم ما منا کاؤ ہر سوک چے لاتانا سغواڑی
وریکړه او څوک چې لاتانه سواخلی بیا ترې ما غواړه لکه چې تاسو غواړئ چې بنی آدم تاسو سره وکړي هم داغه شان هغوی سره کوئ او که تاسو هغوی سره مینه کوئ چې تاسو سره مینه کوي نو ستاسو څه مهرباني ده ځکه چې ګناګاران هم خپلو دوستانو سره مینه لري او که تاسو هغوی سره ښه کوئ چې تاسو سره ښه کوي نو ستاسو څه مهرباني ده ځکه چې ګناګاران هم دغسې کوي او که تاسو چاله د بیا اخیستو په تمه قرض ورکوئ نو ستاسو څه مهرباني ده ولې چې ګناګاران هم ګناګارانو لا د دې دپاره قرض ورکوي چې پوره ترې بیا واخلي مګر خپلو دښمنانو سره مینه کوئ او ښه کوئ او بې تمه قرض ورکوئ نو ستاسو اجر به لوی وي او تاسو به د الاعلی زمن شئ ځکه چې هغه په ناشکرګزارو او په شریرانو مهربان دی ترسناک شئ لکه چې ستاسو پلار ترسناک دی غیبت ما کوئ او ستاسو په حق کې به غیبت ونه شي سو ګناګار ما ګڼئ او ستاسو به ګناګاران ونه ګڼلی شئ آزادوئ او تاسو به هم آزاد کړی شئ ورکوئ او تاسو لا به هم در کړی شي بلکې ښه پیمانه په منډلو او په خیزلو او د مرګو نه په اوړېدلو به ستاسو په جولۍ کې واچولی شي ولې چې په کومه پیمانه چې تاسو میچ کوئ هم په هغې به تاسو ته میچ وکړی شي مگر چې لوی مخلوقات یو ځای شه او خلق لا هر خار نه ورته تلل نو په دې مثال یې خبرې وکړلې چې یو زمیندار سړی ووت چې خپل تخم وکاري او دا کارلو په وخت څه دانې د لارې په غاړې پرېوتلې نو لتاړې شولې او دا هوا مرغانو وخوړلې او څه دانې په ګټه پرېوتلې زرغونې
او وچه شوله زکا چه ناوی یه نلارلو او سپ جارو که پریواتله او چه یو زایلو دله نو جارو خفا کرله او سپ خزمکا که پریواتله چه زرغونی شوله نو یو پسل یه بار راوڑ چه دا خبره وکرله نو آواز یه وکرو چه هر سوک چه دا آوردلو غوگونه لاری آغا ده واوری. بیا مریدانو تره نپختونه وکرلا چه دا مثال سده. آغا وو ویل چه تاسو تا درکره شوی دی چه دا خدای دا بادشاهت پر آزونو پوهشه. مگر نورو تا پا مثالونو که دا ده دا پرا چه ووینی خوبیا ونوینی او چه واوری خوبیا پوه نشی. لیکن آغا مثال دا دے تخم دا خدای کلام دے او دا لارے پا غاڑے آغوی دی چے آورے دلی دی مگر ورستو ابلیس رازی او کلام دا آغوی لازڑنا وہ باسی حسنا چے ایمان راوڑی او خلاصون وہ مومی دا گٹے آغوی دی چے آوری او کلام پا خوشالی قبولاوی مگر بیج نلاری در سو مو ده ایمان ولاری خود لامسون پا وقت پا بیر تازی. او سچه پا جارو که پریوتلی آغوی دی چه آوردلی دی خو پا تلو تلو او دا جواندون پا غمونو پا دولت او پا شوکونو خفاکیگی او میوان نپخوی. لیکن دا خیزم که آغوی دی چه کلام یه آوردلی دی نو پا خو او پاک زڑکی یه ساتی او پا صبر سرا میوار آوڑی.